السلام علیکم، ہم دوستان نو شیرو لائف سٹار کا بسرگرال تاریخ 5/5/2023 پر ایٹم کے دے مجھا دے امین خیلو رشید گل خاتم شروع دے یا امین خیلو یا گے دے سیات کمیلا دے پورا علا دے سیات میر کے بس دو خاتم دے الحمدللہ شروع کرے میرے موشم مون پر 5 بجے حاضر شو اور بس دو خاتم شروع کرے ہوں جی دو خاتم مشو تو چکم دے دے موجہ دے کوٹلی کلان دے امین خیلو رشید گول مرحوم انام گول مدیزوی خاتم دے اگے شیعت دے پورا ملچہ بیمار دے موشتے آگائے کرے ہو بدای مدرسو یو پنجر دے جوریانے وی الحمدللہ مدرسے والا یہ مدرسے والا پوش رو رسید بس دو موزی گرے ٹیمو دے تا ما آگائے کرے ہو چار شاک ورے بات به مدرسه والا بکن ده خاتم موکی حالا ده ده خوش والا ساتی زاد دوا در سرکاری سه بوچه تا که رشید گلدم الحمدلله رب العالمین والعاقبت للمتقین
والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. يا الله تلاوت مخفر دربارك قبول ومنظور وغرزي. آمين. كم رور دي پار دا ختم شو اغی دے بڑا خصوصی دو اگانیو کے چ اللہ رب العزت تروخ صحت اور نصیب کی اللہ شفا کاملہ جلا مستمرہ اور نصیب کی اللہ دی تلاوت دے برکت اللہ روح صحت اور نصیب کی اللہ خپل دے صحت تے خزانوں تے اللہ صحت نو ور کی اللہ خپل دے صحت تے خزانوں تے اللہ صحت نو ور کی اللہ تور و رحم او کرم کی اللہ پدغه فیملی کے نور سمر دی موران دی نارینا دی زنانا دی موشمان دی اللہ دی تلاوت دے برکت اللہ طول تروخ صحت نو ور نصیب کی يا الله شفاء كاملة جلا مستمرة ونصيب كي يا الله طور ونرحم وكرم كي يا الله بلغي فملك السمر وفاتشي خالك تي يا الله يدي تلاوت دي بركة يا الله قبر يدي جنت باغي چونا باغي چي وغرزة يا الله بقبر مباني رحمت نراوري يا الله قبر يدي نور نمنور كي يا الله قبر يدي نور نمنور كي يا الله دغه فاملي دي غمونو دردونو پریشانه او مصیبتونو نو ساتي يا الله دغه فاملي کي چا بچي ني الله نیکمل او صالح اولاد وته ورکي يا الله چې چا بچيشته الله نیکمل او صالح او تلوي کي يا الله دي هر قسم افتونو نو مصیبتونو نو ته امن کي او ساتي يا الله دغه فاملي دي شر پسند دي شر نو ساتي يا الله دي حسدين دي حسد نو ساتي يا الله دي ظالمون دي ظلم نو ساتي يا الله دي جيرون عدالتونو سپتالونو نو ساتي يا الله دي جادوګرو دي تعويذګرو دي شر نو ساتي يا الله تور باندې رحم او کرم کی یو زل بیا د بیمار ور ته خصوصی دوا او رشید داتا رشید داتا خصوصی دوا او کې چل الله رب عزت تروخ صحت ور نصیب کی یالا شفا کامله جلا مستمره او تور نصیب کی یالا خپل د صحت ته خزانو او ته الله صحت نور کی یالا د کور د منګي او بو ته الله دارو وغرزه وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الیه و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین آمین. بس دعا دی مجاد امین خیلو رشید گل دا دی پورا خاتمو اللہ دی طولو تا صحت بیر کی جسوک بیماران دی ویلی شپا طول مومین مسلمانان دی اللہ صحت من کی جسوک وپواتی اللہ دی جنت پردوس کی اللہ مکمون امیر کی جسوک بیماران دی اللہ تعالی دی پکار دا سی پورتا کی چھ من دی تر دی وی اللہ دی طولو تا صحت بیر کی و بس اموش کم دی طولو تا دعا و بس دی جی کم شیرین و هم مورتر اولی دا او بس خوری اگه نفیسا او بس لامو خوشحالا عباد ساتا چه کمه ویرو امین پکوه او مسلمان بل مسلمان تا دا پیدر چه پدعا که یاد مساتی او بس دا جمعه تو ننم پده که پاگاو که یا پلستار نده شوه او اللہ تعالی دی پر طول و رحم پازلو کی او بس چه تاوه لامو خوشحالا عباد ساتا او بس دا خاتمو دا رشید گل دا پارا اللہ دا اگه تا سیعت میر که او بس کم دا مجا دا خاتم ترتیبو دا موکو نن والحمدللہ اسه بیانه مدرسه شوروم شوه ماشومان به پکه سباکم یی و چې چاسا خاتم غاوینو بالکل ورته ایل شه او کوشش کوي چې دی وریجو په ځای ورته وړو چینه او سامان راسته وریجو پټې مو خلو دا وړو چینه او منم یو اپتا سو تیر شي بس خوشاله بو دا وسه الله میمنونه نصیب کړي موسی او بس اخیری بو ته دغه چې پاکستان زنده باد پاک پوش پاینده باد چې ته خوشاله حبا دا وسه.